وما يقول اذا خرج من الخلاء دې مخ د باب کې ادب د دخول د خلا ذکر شو آداب قولی اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث دې باب کې ادب قولی ذکر کیږي د خروج چې راوځي نو سبا یو درو بحث ته الله یو خو سندی باس کړم به معنا د حدیث شریف او شرح او بیان د نکات او د حکم او درم به یو اصطلاحي حدیث خبره چې په یو حدیث د غریب حسن حکم لګونه خړم به خبره خلا مې طویلو چې بیت الخلا ته وای او خلا ته ځکه خلا وای چې دا بغیر د ضرورت نه خالی پرته د سر کې یو نوم راغلی د محمد ابن حمید ابن اسماعیل او بعض ځایونو کې محمد ابن اسماعیل عن حمید عن مالک ابن اسماعیل د امام ترمذی په استادانو کې محمد ابن حمید ابن اسماعیل څوک نشته محمد ابن اسماعیل شته چې د امام بخاری نوم دی او د امام بخاری په استادانو کې حمید نوم دغه طبقه کې څوک نه راغلی نو څومره نسخې چې دی په دې باب کې دا حمید پکې زیاتی لفظ راغلی د کاتبانو د ملا بادران اصلی دی محمد ابن اسماعیل قال حدثنا مالک ابن اسماعیل محمد ابن اسماعیل امام بخاری نوم دی او دې کې استاد د امام بخاری مالک ابن اسماعیل ځکه ډیرو کتابونو د احادیثو کې دا حدیث ترمذی د بخاری نه نقل کړي او بخاری د مالک ابن اسماعیل نه نقل کړي او دا د حمید لفظ پکې زیاتی دی اصل لاس شو حدثنا محمد ابن اسماعیل محمد ابن اسماعیل امام بخاری نوم دی حمید لفظ پکې زیاتی دی قال حدثنا مالك بن اسماعيل عن اسرائيل عن يوسف بن ابي بردة عن ابي عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج من الخلاء في بيت الخلاء بروت قال غفرانك بخنا وارمستا غفرانك كده نسب بنابر مفعول مطلق ته او که بنابر مفعول به ده دوار احتمال عالمان لیکلی دي که مفعول به شي نو فعل به مقدر او باسي اسال غفرانك اطلب غفرانك ارجو غفرانك او که مفعول مطلق شي نو اختر غفرانك لفظ به خپل ماده نه او باسي خدل تعالی کوم یو د مفعول به دي که مفعول مطلق نو سید هغه چې دا مفعول مطلق ته اختر غفرانك او بخپ بخلی خپل سره معنا اصلی مفعول چې دی هغه مفعول مطلقي مفعول به خو اصلی مفعول نه دی هغه باندې وقوع د فعل لاغلی نو هغه مفعول چې په تقاضا د فعل صادریږي هغه مفعول مطلقي نو اغفر غفرانك دا رضی ویلی دی او عامل حذف تی وجوبا مستر چې مضاف فاعل ته یا مضافی مفعول تا که بغیر د واسطه د جار نه او که په واسطه د جاری الته عامل حذف کی وجوبا لکه سبحانك کی یا غفرانك کی البته که مفعول د بیان د نوع د پاره به به فعل مذکوری لکه ومکروا مکرهم عند الله مکرهم من کان مکرهم لتزول منه الجبال دلته مکروس مکرهم سره فعل ذکر نو چې بیان د نوع د پارانی او مستر مضاف فاعل تنو عامل حذف کی وجوبا قیاسا غفرانک کې مستر د غفران او مضاف ته فاعل تا تاکه فاعل ستا بخنه غواړم دا به حضور وي یو دو خبرو ته خیال لره
یو دا چې دی ولې وی غفرانکه خدای ستا بخنه نو بخنه خو تقاضا د معصیت کوي د صدور د معصیت نو بیت الخلا خو محل د معصیت نه دی نو حضور مبارک ولې غفرانکه غواړي ستا بخنه نو د دې مختلف وجوهات وایي محدثین جدا وي صوفیاء کرام جدا محدثین کرام وایي اول وجه چې دا غلګ وخت په غفلت کې تیر شو د حضور مبارک نه غفلت معنا دا چې ذکر یې ونه کړ د خدای پاک نو دا غفلت د پاره به حضور غفرانه کوي چې خدای دغه وخت چې ته مې پکې یاد کړې نه دا دغه تقصیر نه معافي غواړم ذکر دا نبی کریم په صفت کې دا راځي کان یذکر الله علی کل احیانه نو دغه مفعل تخو دغه نشي کولی اوس یو سوال دی په دې توجیه کدی نه دغه وخت کې ذکر نه کړي خدا غیر اختیاري شی دی او د امور طبیعي او د وجه نه راغی لکه بیت الخلا کې خو ذکر خانه ده حضور مبارک او د امور طبیعي او د وجه نه ذکر پرېخې ده او د امور طبیعي او د وجه نه ذکر سړي پریږي نو هغه محل د تقصیر نه ده نو د بخنو غوښتلو مطلب څه ده علماء وی اگر چې دا بار تتلل دا یو طبیعي امر دی او غیر اختیاري شی دی او په غیر اختیاري امر باندې عدم ذکر بنا شو خو د بعض غیر اختیاري اسباب په اختیار کې د انسان نو په نظر سره هغه اسباب اختیاریو ته د یو تقصیر محسوسه بار ته د سنه پیدا کیږي د خوراک او اسکاک نه او خوراک او اسکاک چې ډیرواله راشي یا به اعتدالي راشي نو تقاضا زیاته پیدا کیږي نو اگر چې تقاضا غیر اختیاري و اسباب اکل او شرب دي او هغه امور اختیاریه دي نو په نظر سره هغه بنیادی اسباب ته سید الکائنات بخنه وسره دویم وجه دا وی عکس تا دی چې دا وخت کې حضور مبارک ذکر قلبی کړی دکه کان یذکر الله علی کل احیانه نو دا وخت کې توجه الی الله اگر چې قلبن به پخلی نه و خدای یو نامناسب وضع ګڼله نو دغه نامناسب وضع نه چې په داسې وخت کې د سړي ته خدای یاد وي او مراقبه د عظمت د خدای دې کوي نو د دغې نه معافي غوښتې ده درېیمه وجه دا وه چې دا څنګه خوراک یو لوی نعمت دی ما ته پرونو ویلو چې راوتلی لوی نعمت دی ډوډۍ ته وخوړه هغې نه په معده کې یو شي جوړ شي بیا یې څلور اخلاطه جوړ شي یو پکې وینه ده وینه زړه ته ګردو ته لاړه شي هغه یې چڼ کړي بیا یې زړه ته راشي زړې تقسیمه په ټول بدن بلغم تی جدا کی صفرا تی جدا کی سودا تی جدا کی نو دا دومره نظام چې ستا په خېټه کې روان دی او ته خبر نه او فضله بوس دا دسمات د فضله په شکل باندې وزي د معدې نه نو دا دومره لوی نظام چې خدای ستا خېټه کې جوړ کړی دی او دا غوښې ماشیني ده کدی کې دی فکر وکړو عقل به حیران شي نو دا
د دې ډوډۍ نه د وینه جوړه شو بلغم ته جوړ شو صفراو دغه او به تحلیل لاوي او فضلو وتدا دومره لوی نعمت ته چې د دې شکر موږ نشو ادا کوله نو د تقصیر د ادا د دې نعمت نه غفرانه کوي چې خدای دا دومره لوی احسان تا ما سره وکړ چې د دې د شکر نه زه عاجز یم نو دا هغه عجز لپاره به غفرانه کوي که زمانه تقصیر شوی دی په ادا د شکر د دې نعمت کې هغه تقصیر نه زه معافي غواړم ګوره د هر نعمت دی لوی شی که موږ سوچ کوو یوازې د سترګو قیمت به پوره کړئ تاسو دا د ړوند نه تپوس کوي چې سترګې څومره لوی نعمت دی اب وای خدای زه به فقیر وي خو چې دنیا مې لیدلې ته داسې سترګې پټې که په تیاره کې به کښېنې غوږونه نعمت دی پوزه نعمت ده هر یو جز یو لوی نعمت د ټول پاکستان نه د یوې سترګې قیمت زیات دی که تاسو ته وایي دا دوه سترګې به درنوالو خو د امریکې صدر به کړي څوک به برداشت کړي دا امریکا د خدای په تندر ووایي زه به دوه سترګې په هغه ورکړم درته څوک وایي یو سترګه به درنوالم د پاکستان بادشاه باندې که ته پاکستان د په تندر ووایي زما صدارت نه دی پکار نو دا یو نعمت د خدای پاک دا ډېر لوی دی نو د هغې د شکر ادا کېدلو نه د تقصیر په حیثیت کتل او معافي غوښتل دا یو ادا د شکر دی یو کتاب کې مې کتل بیګا چې خدای موسی علیه السلام ته وحی راوړی زما د نعمت شکر کوئ خدای حیران یم که په ژبه شکر ادا کوم نو ژبه تا راکړې ده که په خولې ادا کوم خوله تا راکړې ده که په سترګو ادا کوم سترګې تا راکړې وي نو چې په کوم شي ستا شکر ادا کوم خو ستا دي نو ستا د نعمت شکر به څنګه ادا کوم خدای پاک ورته وایي چې دا تقصیر د اظهار د تقصیر او اظهار د عجز د شکر نه دام زما په شکر دی خدای ستا شکر څنګه ادا کړم بیزاوی میلی دا افادتکم النعماء منی ثلاثتا یدی و لسانی و الضمیر المحجما مونږ هر څه د خدایو نو د خدای د نعمت شکر چې پس ادا کوو هغه هم د خدای دی څلورمه وجه وی دی با پر بار تطلو کی اشارو دی بزان تا آخرت رایات کی چی دا انسان او دا دنیا حقیقت دغه دی دا چی مان خارج شو زمون دغه شانی ورځ مرداره ګرځم بلکې د بنی آدم بدبوئی ده او دسماتی نه زیاته ده د نسواري د خولې نه زیاته ده انسان ډېر سخت بدبویه دی چې مړ شي دا چې مړ شوي په دریاب کې د 3 ورځې پس مونتی شي یا په پټو کې مړ پروت دی قسم دی د مردار سپینې سخته بدبویي ده د انسان بدبویي ډېره زیاته نو تاله چې بار ته خارج شي ته به چې دا زما دغه شان یو ورځ به زم دغه کېږم نو د خپل ګناهونو د خپل د دنیا رعایات به ځان ته وکړي ته به غفرانکه خدای ستا معافي غواړم موږ به ټول داسې کېږو د 3 ورځې پس خبر اوس پړه چې څوک ورته پوزه نږدې کولی شي چترال کې یو قوم دی هغې ته کافرستان وایي یو علاقه ده بمبریت ورته وایي او کافرستان یو 2 ځله زه تللی نو که زاړه کافر دی هغې مړې خښۍ نه په صندوق کېږدي او لرګي صندوقونه او بیا یې په اونو کې ایښي نو زه یو 2 ځله د هغې هغه خاصو صندوقونو له ورغلی نو دا چې مړې پکې پراتې مړې ښه ناوې کړي خشته کړي په صندوق دومره څښا بوی د هغه دغه نه راځي دغه بکسونو په هغه دغه کې بوی راځي سړی ودرېدی نه شي یا مړې چې چېرته ووینو ناغي حیث خانه جوړ کړي سړکونو په غاړه
نو چې کوم خود حیض راشي نو په حیض خانه کې اوسېږي د کور سړی ولا ډوډۍ راوړي په ځمکه ورته کېږي لاس ور سره نه ملاوي اخذ به ډوډۍ لوښي اوچت کړي چې ډوډۍ وخوري بیا به لوښي کېږي او چې مړی شي نو خخی نظر د درې ورځې به ورته ګډېږي او خوشحاله او سندرې به ورته وایي ډول سورنا وایي زاړه کافر دي دا نورستان کې مفعال ته ورته خدای هدایت وکړو دغه شاخ ته بدخشان ته وتړی هلته نوم نورستان دی او دی خو نوم کافرستان او تبلیغ د برکته ډېر مسلمانان شوي دي خو څه پکې زاړه کافر اوس هم شته زاړه کافر نو مړي نه ښخی پخوا به یې مړو سره ټوپک هم کېښوه اسلحه به یې دغه کېښوده بیا به مسلمانانو د شپې دا مړي نه وړل نو اوس ورسره د یرې هغه نږدې کټ یې ورسره ایښي د هغه کټ تولی بالغ کافرستان کې لاړ شي او به وینئ بمبري ته علاقه ده خو سخته علاقه ده نو ته به وایې غفرانکه خپل مرګ ته به اشاره وکړې پنځمه وجه علما وایي وی دا حقیقت کی یادگار دا آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام په جنت کې تقریبا شپږ نیم شلې کاله عمر تیر کړی او بیبي ورسره نو چې خدای بوټي بانه کړ بوټي وخوړه نو خدای دنیا ته راولېږه نو سرندیپ یو ملک دی پخوا د هندوستان سوا او جدا ملک په هغې غر باندې د هغه د قدم نښه ده هند کې راکوشي وي بیا په جبل رحمت باندې ښځه او خاوند یو ځای شوي دي بیا د موصل غر کې جودي غر په لمن کې کور جوړ کړل نو آدم علیه السلام جنت کې ورسې خوړل خو جنت کې اودسماتې نه وي د جنت غذا ټوله نوراني ده هغه په ګرمي ازمیږي تاسو چې جنت ته لاړ شئ که خیري که نه چې څه خورئ څه دا تقاضی بني چې دا اودس ماتې کوئ جنت د اودس ماتې ځای نه دی ګرمۍ به درځي او ګرمۍ سره به ساز هم شي خوشبویه هلته امتیازې نشته اودس مات نشته د ښځو حیض نفاس نشته ولهم ازواج مطهرة وهم فیها خالدون مطهره به ګرمۍ سره بار سازمیږي نو چې دنیا هلته خو عمر تیر کړو خلاص کا کې کو خو سنو نو چې دنیا ته راغی او د دنیا خلاص کا کې وکړو نو دسماتې وکړه آدم علیه السلام او بدبویي محسوسه کړه نو په جړا شو خدای پاک او خدای پاک ته خپل ګناهونه په جړا کې یادوي چې خدای که دغه ارتکاب ما د شجرې ممنوعې نه وي کړې نو زه په دې ګندګو نه وم مبتلا شوی او د خدای راضي پارسه کې نو دغه شان ته به غفرانه کوئ او اشاره به وکړي چې د ګناه اثر داسې څرګند شو چې غذا لطیفه راله په بدبویې بدله کړه نو د ګناه به ځان ته رایاده کړي د آدم علیه السلام اوس یو دویمه خبره ده چې دلته دا حدیث راغلی بعضې کې بل راغلی دی ادا دی چې داسې به ووایي الحمدلله الذي اصحب عني الاذى وعافاني نو غفرانکه به وایي که دا به وایي حقیقت کې جمع ممکنه ده او دواړه احادیث صحیح دي نو کله به غفرانکه وایي کله الحمدلله الذي اصحب عني الاذى وعافاني او کله دواړه ووایه غفرانک الحمدلله الذي اصحب عني الاذى وعافاني دا ذکرونه ولې مقرر دي د شریعت او د پیغمبرانو د تعلیماتو خلاصه دا ده چې بنده د خدای سره هر وخت متعلق وي خدای نه غافل نشي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض
रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला सुब्हानक फ़क़िना अज़ाबन्नार। रब्तुल मख़लूक़ बिल ख़ालिक़ دا منشد شریعت تا نو دا اسکار مقرر کړی دي په مختلف اوقاتو کې چار وخت استاره به د خالق حقیقي سره تړلې وي نو چې بار ته زینو دا وایا او چې بار ته ناراضه نو دا به وای پینځه واجب مې درته وای شپږم علماء یو په حدیثونو معلومه شو چې دغه د کیسو کوسیږي پټټو کې شیاطین ان هذه الحشوش محتضره پدې ټټوم کې پیریان او شیطانانو سیږي نو دا لک سات چې د صحبت د بد سره راغله ده د دغه نه غفران کړه نو غفران کړه داغه مجلس سو او داغه صحبت د اشرار نه ته معافي غواړي خدای معافي غواړي او وموجه د صحبت د اشرار اگر چې به اختیار امر ده خدای په نورانیت د قلب باندې اثر وي نو داغه آثارنا امان غستلی غفرانک خدای چې دغه اثر کې په ما راغلي دا اثر نه معافي غواړم ورکته خدای پاک وایي ولا ترکنوا الى الذين ظلموا فتمسكوا النار ظالمانو سره بکینیم نه او خراب مجلس ته ورځیم نه چې ته پکې خبرو کې سناله ضرور ستا په زړه باندې با اثر کوي نو څنګه د نورانی مجلس اثر کولی وي نو د ظلمانی مجلس اثر خراب وي نو تبوی غفرانکا ادا درې خبره ختم شو دوا درېمه خبره دې په اخر کې یو خبره کوي او دا حدیث صرف د عائشہ بیبی نه نقل د بل چا نقل نه دی علما وینا درې سلور نور صحابانو نقل نه د تتبع دلته کما کړی دا دیم دا چې د حدیث ته غریب ویل دی غریب او حسن غریب هغه روایت ته ما تفرد بروایت شخص واحد فی ای طبقه کان او که په طبقه د تابعین کې وینو غریب مطلق او فرد مطلق او کلان دی کیوینو غریب نسبی او فرد نسبی ورته وي حسن تقسیم په اعتبار د وصف درواتو سره او دا غریب تقسیم په اعتبار د عدد درواتو سره غریب او حسن جمع کولو کې څه اشکال نشته موافق د اصطلاح د جمهور غریب پدې چې سند یو ده او حسن پدې چې عراویان په وصف د عدالت او ضبط کې لږ کمزوري دي نو حسن راجی شو وصف درواتو تا او غرابت راجی شو عدد درواتو تا نو جمع بین المتناقضین نرازی خو تعریف د حسن په اصطلاح د ترمذی کې هغه جمع کیږي نه د غریب سره ذکر است د کتاب العلل کې ویلي دي جزو حسنیات کم مراد تناغ روایتی چې راوی متهم بالکذب نیوی او من غیر طریق واحد نقلوی یعنی کم از کم په دو طریقو نو غریب په اصطلاح د ترمذی کې حسن او غریب په اصطلاح د جمهورو کې دواړو کې منافات ته ځکه غریب دیته وي چې ما تفرد به روایت شخص واحد او حسن د ترمذی اصطلاح کې مارویه من غیر وجه واحد یو حدیث ته غریب بیل او حسن ویل د ترمذی په نس دا خو جمع بین المتناقضین شو یو په اصطلاح د جمهور کې اشکال نشته د اشکال په اصطلاح د ترمذی کې چې تا په خپل حسن آیت راځي چې من غیر رویه من غیر وجه واحد او غریب آیت وی چې رویه من وجه واحد یو حدیث ته رویه من وجه واحد او رویه من غیر وجه واحد دواړه ویل دا په جمع بین المتنافیین په اصطلاح د ترمذی کې د اشکال
جواب یې دا دی چې هغه چې رویه من غیر وجه واحد وي دا حسن دی چې ځان له حسن ذکر وي او دلته حسن ځان له نه ذکر غریب ور سره ذکر دی نو دلته اصطلاح د عام علما راغشته ده نو غریب په اعتبار د سند سره او حسن په اعتبار د وصف د روات سره نو جمع جائز ده هغه حسن نه جمع کیږي چې ځان له حسن وي ځکه تعریف د ځان له حسن ویل دی دا او حسن چې غریب سره جمع کی نو وصف د روات دویم دا چې کله غرابت یو لفظ یاتی راغلی په حدیث کې یا غرابت لحال المتن یا لحال الاسناد یو راوی نه دا حدیث ډیر نقل شوی خو د یو شیخ نه چې مشهور شیخ ته دوس مراویان دي شاګردان او دا غنه صرف یو کس نقل کوي حال تغریب من هذا الوجه وی دی نو غرابت یو خاص وجه تراجه دی او حسن هغه اختلاف د سندین تراجه شو نو اشکال ختم شو دا بل لوی حدیث ته او لوی باب دی مسله د استقبال او د استدبار د قبله دا په حدیثو کې مشهور ده او علماء پکې بس ته کا باب ته ورسېد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم امام ترمذی رحمه الله دلته یو مشهور مسئله باندې باب دی نو خبره پکې ډېری دي خبره چې درو مباحث وتره نو درې مباحث یاد لره اول بیان د مسئله او بیان د مذاهب او د فقها په دغه مسله کې دویم بیان د شرح د حدیث او استدلال پاغه د هر فریق دریم وجوه د ترجیح د مذهب حنفی په دې مسله کې نو دریم مباحث او تحقیقات لري بیان د مذاهب د فقها شرح د حدیث او وجه د استدلال پاغه او ترجیح د مذهب حنفی مذاهب د فقهاو پکې سلور دي او اقوال او اتو ترسي پر ټول څوک یادول نشي نو دا سلور چې یادې د تدام کافی ده اول مذهب د امام ابو حنیفه او مختار د اکثر فقهاو د نور مذاهب ده او مسلک د جمهور محدثین ده اغلا چې استقبال استدبار په وخت د غایت او د مول کې قبله تمنع دي مطلقاً من په اعتبار د مکان سره ده او من په اعتبار د غایت او مول سره ده یعنی که په بنیان کې که په صحرا کې که مول کې که غایت کې که استدبار وي که استقبال وي نو منع ده د استقبال او د استدبار د قبلینا په وخت د بال او د غایت کې هم په صحرا کې هم په بنیان کې ویم مسلک د ظاهریه او د بعض غیر مقلدین او د بعض تابعین نم نقل چې جواز د مطلقاً او دغه حکم منسوخ دی ام غایت ام بال ام صحرا ام بنیان نو جواز دی مطلقاً دا دویم مذہب شو دریم مذہب
منع د استقبال د مطلقا او جواز د استدبار د مطلقا. استقبال فرق په مابین د حالتینو کې وکړه. استقبال ممنوع دی که په صحرا کې که په آباده کې، او استدبار جائز دی که په صحرا کې که په آباده کې. دا دریم مسلک شو. فرق په مابین د استقبال او استدبار کې وکړه. دا مذهب د حضرت امام احمد صاحب د مشهور او روایت ته د حضرت امام ابو حنیفه. سلورم مذهب هغه فرق د صحرا او د بنیان. په بنیان کې جائز د مطلقاً او په صحرا کې ممنوع د مطلقاً. دا مسلک د شافعی صاحب او د امام مالک صاحب او مختار د بخاری ده او ترمذی دا غيو توجیه نقل کړی ده. دا سه معلومه چې ترمذی مخه کړی ده. دوی امامان په دې دي چې په صحرا کې ممنوع ده مطلقاً او په بنیان کې جائز ده مطلقاً، کې استقبال وی کې استدبار وی. دا سلور مذاهب یاد ده. د دین علاوه اقوال مشته. پنځم قول د امام ابو یوسف ده. قول چې استدبار جائز ده خو پس آباده کې او صحرا کې استقبال منع ده او استدبار. د دریم مذهب او د دې دا فرق شو چې دریم مذهب کې استدبار جائز او د امام ابو یوسف په قول کې استدبار جائز که خو په بنیان کې قیدې ور سره کې. یو شپږم قول له چې استدبار او استقبال ممنوع دی مطلقاً او حکم د بیت المقدس هم دا دی. دا د ابراهیم نخعی او بعد تعبیرونه نقل. نو د لومبي قول زمونږ او د دې فرق دا شو چې بیت المقدس ممنوع کو او هم قول لا دی چې دا منع د استقبال او استدبار دا خاصه ده په مدینه منوره پورې، په بل ځای کې نه ده. ہندوستان کی، افغانستان کی، ایران کی، پاکستان کی، ہر جگہ کے چوسے گے. خیر منع مخصوص ہے پچا پورے. یو اتم قول مشتد بعد اور ہے لاچی مکتمی وموے دادا ابو عوانہ قول. یو اتم قول مشتد چی مکروح تنزیحی دا استقبال و استدبار جائز دخو مکروح تنزیحی دے اور لنبی قول کی ورطا مکروح تحریمی و زمون پا مذہب کی. نو کراہت تحریمی و تنزیحی کی فرق شو. نو سلور مذاہب شو، سلور اقوال شو، نو عطتی جوڑ شو. نو تاسو چا سلور یاد نہ رہے. منع مطلقاً، جواز مطلقاً، فرق د استقبال و د استدبار، فرق د صحرا و د بنیان. بس زمون عام بحث په پدې وي. دا بیان د مذاهب شو. اوس بیان د احادیث او وجه د استدلال پاره. دا لومبي حدیث دلالت په مذهب د مونږه کوي صراحتا، او دا دویم باب ما جاء فی الرخصة من ذالک، دا د غیر مقلدین او د ظاهریه په مسلک کې جواز دی. نو راځي چې حدیث وایي. دا دویم بحث شو. باب فی النهی عن استقبال القبلة بغایة نظارة.
من راغلی دا د مخ کولو نه قبلې مبارکې ته په غایت او په بولو سره. حدثنا سيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي. دا ټول راویان امامان دي د حدیث. عن ابي ايوب الانصاري د حضرت ابي ايوب الانصاري د نوم به ذکر کی نوم زید بن خالد. دا مبارک شخصیت ته چې سید الکائنات میں ہجرت کو د دوی د کور کې قیام کړو شپږ میاشت. ما چې کوم وخت سبق وینو الته نه خوا کور خو په هغه شکل نو خو بادشاهانو ساتلو او داسې نښه لګېدلې وه چې دلته د حضور غوښه ناسته وه. اوس هغه ټول نشانات ختم دي د مسجد نبوي په توسیع کې. هلته یو ګټه لګېدلې وه شین خط و پې دې پې لیکلي وو هذه دار ابي ايوب الانصاري موفد النبي صلى الله عليه وسلم عام الهجره. دا مبارک کور دی د ابي ايوب انصاري چې حضور دلته تشریف فرماو په کال د هجرت. نو د جومات جوړېدو او د ځان له کور نه اول کور یې سعودي بیبي له جوړ کړی عایشه لا واده نه وه. نو بیا چې یو به یې واده کوله یو کوټه به یې وله جوړوله. اول دا به بخاري کې بیان نشي انشاءالله. نو ابي ايوب انصاري دغه مبارک صحابي دی. د بدر نه علاوه په ټولو غزواتو کې شامل دی. په 50 هجري کې د یزید په کمان کې د استنبول جنگ کې شاملو. دا ترک قسطنطنیه سره او د حضرت معاویه صاحب خلافت وی خیر دی که نوجوان په مونږ امیر دی. حسنین مبارکین هم پاغی نا جهاد کی بیمار شو. نو یزید ورتوی دی خو مشر صحابی ټولو به قدر کوي سو وصیت کې دی وصیت زمادار چې کومه پورې فوج مخکې کیږي ما بازار سره وړه او اخیری ځای کې مې خخ کې ځکه خدای وي انفروا خفاف وثقال وجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم فلا أجدني إلا خفيفا وثقيلا. خفیف جمع دی او ثقیل بیمار معذور. ما به په وړه نو چې هغه وخت کې قسطنطنیه فتح نشو استنبول. دا رستو لسمه صده هجری کې یو ترک و غیرتی بادشاہ راغلی دی محمد الفاتح هغه فتح کړی. نو یزید آخری پورې چې فوجونه بوتلل هغه پورې یو قلا سره نږدې د زیارت اوس په ښار کې دننه راغلی وی زیارت په استنبول کې ایته مسجد ابي ايوب انصاري وي او خلیفګان چې به د ترکو خلیفہ کېده نو دې ځای کې به ولا دستار بندي کېده. استنبول د اسلام مرکز دو سیزونه پکې ناشنا دي. یو کتابخانه ده که لاړې آستانه ورته وایي او یو په خپله ښار او دا جومات. هلته عجایبګر دی د حضور د زمانې ډېر سیزونه پکې محفوظ دي ځکه 800 کاله استنبول د ټول اسلامي ملکونو مرکز و. انګریزانو غدر وکړ او حکومت داسې دی چې هغه د امریکې غلام دی. مسلمانانو خپل دین پرېښی چېرته دین جاري کوي هلته انګریزان ورته یو کېږي او ختمه یې لکه افغانستان کې راغلی نو ختم یې کړ. علما هم ختم کړو اسلامي نظام هم ختم کړ خپل ایجنټان یې پکې کېنو. دلته هم چې چېرته اسلامي اواز کېږي د امریکي ایجنټان راپورته کېږي. نو استنبول د دریاب په غاړه د منځ کې دریاب ته دره دانیال وایي. په هغې باندې روس راځي د دې خوا بحر ابیض متوسط ته که دا بند کړي نو روس ور راتلی نه شي. نو ترک منځ کې سمندر نهر راغلی دی لوی. نیم ترک په یورپ کې دی او نیم ترک په ایشیا کې دی او د نهر سره جدا کېږي. اوس هغې نوې دارالخلافه جوړه کړې ده هغې ته انقره وایي. استنبول کې چې مسلمانانو فتح کې یو لویه ګرجه وه آیا صوفیه هغه مسلمانانو جومات. بیا دا خبیث بادشاه چې راغی د انګریزانو ایجنټ کافر مردار مصطفی کمال نو دا هغې کې مونځ بند کړ
هغه د یادګار په شکل باندې پرېښی مسجد آیا صوفیه. پخوانی نومو قسطنطینیه او قسطنطین بادشاہ جوړ کړو په درېیمه صده عیسوي کې عیسائی. نو حضرت ابي ایوب انصاری التخخت په 150 هجری کې دغه جهاد ته حضور مبارک اشاره کړی د بخاری شریف کې ولا راشه وی اول زمانه د امت ډله چې په سمندر ورځي جهاد لا دا بخده بخي مغفور الله دا بخاری کتاب جهاد کرا شي اور قبل کی چې دا رنبه جهاد او د یزید په قیادت کې او حسنین مبارکین مو ابو ایوب انصاری. یزید په سلطنت د خمینی نه او مسلمان هغه زمانہ کې دا واقع وشو او چې کوم واقعیا د ظلم دا خلک نه بیانې نه چا څوک ته خبر دي په شیعاګانو شهرت ورکړل. رابشی اللہ پا بخاری شریف کی کتاب الجہاد کے چاوالا ڈالا عبداللہ ابن سامد بی بی دا ام ملحان حضور مبارک اغی کرو خوب یو لیتا چی را پاس خاندلے اے امت را تخدے پیش کر اے قربان دعاو که چی ما خدے دا دوینہ کی. نو دا قبرس پا جنگ کے بے خاون سرالا قبرس ام پا سمندر کے دے بحر ابیض متوسط کے دے د معاویه صاحب زمانه هغه مخکې چې واپس راتلل یو زید هغه ته لازقیه وای د سمندر په غاړه خار لازقیه زرا غلم لازقیه کې هغه قبر دی د عباده ابن سامد د بیبي د ام ملحان د ام سلیم خور نبی ایوب انصاری هغه مبارک صحابه دا د مدینه باشندگان او تاریخ کې لیکي چې کوم کور کې اوسېده دا کور تبع بادشاہ د یمن د سید الکائنات په نوم وقف کړ. تبع بادشاہ د یمن په مدینه راځه د دینم یسرب علماء ورسره واغي ورته د پخوانو کتابونو نه معلومیږي چې د ملک تبع آخري پیغمبر هجرت کړي. نو دوی خزدا غدا پاره یو کور جوړو کور یې جوړ کو وصیت نامه ولیکله وقت یو مولا پکې پرېښود دا بتا سره به بستا زوی سره به بس چې سو پورې هغه پیغمبر نه راغی. ابو ایوب انصاری کو هجرت په سمواله چې روانو په خسورو د مدینه منوره آبادی ټوله متصل نه و دلته کورونه مېز کې اوسو بوټیو شاوتلو قجوره دلته یو سو دلته هر قوم د خپل نسب او د رشتہ دارۍ په بنیاد کورونه جوړ کړو. نو شراطه به قربان ته مغم سره ځکه دا غي حکور نو او خطبه لاس کولو نه دا وافنها مامورا دا خمه پرې ده دا د خپل په حکم روانه. نو شراطه دا چې کوم د مسجد نبوي دی اوس او کوم د محراب شریف ته دا خالی میدانو کنده کفره او د خجرو د چولو درمندو او زاړه قبرونو زړې دلته کې ناشته ټول صحابه چاپیرا ولاړ بیا را پاسه د مخامخ کورونو د ابو ایوب انصاری کور د ټورو نه مخکې د هغې مخې ته کېناست. حضور ته را پاسېدنه بیا را پاسېده اوښه دا چې کوم موجوده محراب دی د منبر دی د منبر په ځای کېناسته او غاړه یې کېښوده بس حضور هذا هو المنزل وی دغه د چا کور دی ابو ایوب انصاری قربان زما دی ښځه به تا سره زما انتظام وکړه چې څو پورې خپل کور نه جوړ کړی او دا د چا دی وی دا د یو دو یتیمانو ځمکه ترې ولاړ وی خو وی دلته به جومات جوړو پیسې وایي وی نه پیسې نه جومات ته وقف کوو نه شورو په جمدونه نه کړی ابو بکر صدیق وی قربان زما عالم لس اشرفه ورکړي او شپېته گزه اوږده او 50 گزه پلنه ځمکې ته واغشته او په هغې مسجد نبوي باندې بنا شو. ناولې مسجد نبوي جوړ کړ بیا ګس لاسته قبله هلته قبله سویل ته ده لکه زه چې ناست یم
نو کس لاسته ځان له یو کوټه جوړ کړه ځکه هجرت کې ورسره یو بیبي او حضرت سودا دا نورې بیبیانې رستو خدیجه هلته وفات شوې وه په مکه کې په یولسم کال د نبوت 2 کاله د هجرت نه مخکې او بیا سودا وکړه نو بیبي ورسره صرف سودا عمر پسې وروستو علي صاحب دې راوسته بیا یو بیبي کړي د کورونه یې وله جوړ کړي دا کورونو نقشه مې ورته لیکلې ده په برکات المغازي کې په آخر کې چې په دغه وضع کورونو نو ابو ایوب انصاري نو زه یو ځل د خپلې مدرسې نه تلم حرم شریف ته پیدل اوس ټولې بنګلې دي او ناشنا سړک هلته کې هغې ښه خلک دی یو موټر راته شاته ودرېد ما ته وایي راځه پیدل مه ځه که ما ورته وایي ځاسې په چکر مې نه حرم لرې دی ورسره کېناست او خبرې م کولې ما ته څوک یې وایي زه د ابو ایوب انصاري په اولاد کې ډېر خوشحاله شو ځکه صحابه اولاد چېرته ما ستاسو افدره وایي زه د دې مدارسو مفتش یم انسپکټر ټولو مدارس ما یې د هغې په خاندان کې څوک شته وایي 4 کورونه مدینه منوره کې شته دا د هغه زوی نصیر راته دی ځکه نور ټول له بار خلک دي مهاجرین دي چې کوم روس حمله کړې وه په د اسلامي ملکونو په سن 1917 کې نو مهاجرین راغلي افغانستان هغه وخت کې بې غیرته ورې نه که ځای مهاجرین وله کنې ورته یې مونږ له ځای راکړې مونږ د روس خلاف جهاد کړ امیر حبیب الله وی نه زه یارېږم د روس نه ځای نو څوک جدې ته راغلل څوک مکې ته راغلل نو روس ځای قبضه کړ دا آیات لري پاکستان چې مهاجرینو له ځای ورکړی دوی د خاورې وخوري شکر دی ادا کړي ځای نه وي ورکړی روس سره جنګ کولی شو اوس هم ډېر ناشکره ته شمالي اتحاد والا د خره بچي شکر وباسي فلسطینیانو 50 کاله راسې جنګ دی یاسر عرفات ته چې هغوی افغانیانو باندې روس حمله وکړه 14 کاله کې وښکل او لوی طاقت او تاسو یهودو سره دومره ملک دی او درنه سات فساد ملکونه وایي هغه وایي که موږ له د پاکستان د یو ملک ځای راکړی وی چې خپل مرکز هم جوړ کړی وي او جبهه او د هغه ځای نه هم جهاد کولی نو هغه وخت کې وایي نه روس سره زه جنګ نه شم کولی نو روس سن 1917 کې ټوله یعنې ملکونه واغېستل د آزاد شوي چې دي 15 لکه مربع میل ځمکه د اسلام ملکو ایته به اسلامي ترکستان وایي 9 لکه روس واغېسته او 6 لکه چین واغېسته د چین اوس هم چین سره ده لوی لوی صوبې او علاقې مډغاسکر دره سنجرام دا مونیا ملا څه دی کاشغر لوی ملک دی د مسلمان مونیا ملا د چین دی چین واغېسته او روس خو خدای هلاک کړ هغه آزاد شوي ملک هغه بند شوي ملکونه یې پرېښودل خو دا ده چې اوس هم روسي نظام دی برای نام مسلمانان دي دومره خلاف خبره نه شي کولی نو څه پورې مې خبره کوله ابو ایوب انصاري پورې نو لاذقیه کې حضرت دغه نو ابو ایوب انصاري د عمر فاروق زمانہ کې د دې نه مخکې د شام په فتوحاتو کې شامل شام د عمر فاروق زمانہ کې فتح شوی بیت المقدس او د شام د علاقه اردن زاغه غر ته ختلم چې کوم باندې عمر صاحب ورختله دا غي غر نوم دی جبل مکبر الله اکبر زه خالد ابن ولید او یزید ابن ابي سفیان د معاویه صاحب ورور مشر او ابو عبیده ابن جراح دا قومندانانو د فوج او شام ته ولېږل نو بیت المقدس د غاري د غرونو د پاسه ښار دی او قلعه کې بند دی اوس قلعه نه بار آبادی شوي دي قلعه شته خو لکه پېښور پخوا قلعه کې بند
نو دغه شان پخوانو ښاریونه به قلاګانې ته ووایي ځکه د لاس جنګونو په قلا څوک ورتلی شي. نو دوی چې ورغلل د بیت المقدس خبره راته کوم، نو د هغې مشر نوم و سفرنیودس. سفرنیودس ټوله قلا کې هر څه بند کړي وو، قلاګانې بند. د مسلمانانو مشر ته یې خبر راولېږه ابو عبیده ابن جراح ته چې ځان مه ستړی کوئ، دومره مضبوطه قلا کې موږ بند یو چې راشن را سره شته، اوبه را سره شته، غله را سره شته، اسلحه را سره شته، تاسو به تنګ شئ بس مه په عذابوئ ځان هم او موږ هم ځای په مخه مخه. لوی لوی قلاګانې ای غرونو ته جبال زیتون وایي، 22 میله چړۍ ده. نو مسلمانان خو په رښتیا چې مسلمان یې خو د چا پروا نه. ابو عبیده ورته وویل چې نه مونږ په دې نیت نه راغلي چې ځو به یا به تاسو فتح کوو یا به ځان شهیدان کوو. د واپسې نوم زمونږ په تاریخ کې نشته. بیا یو سوره د پس سفرنیودس خبر راولېږه چې دا خو واقع ده، د پخې رابې خلک چې مالی تیار والا پخار راته نه چې ډېټیزم دي پکې نمک حرامه. نو سفرنیودس ورته خبر راولېږه چې زمونږ د قلا بغیر د مسلمانانو بغیر د یو آخري پیغمبر د یو خلیفه نه بل څوک نشي پته کولی، دا زمونږ په کتابونو کې راغلی دی. نو که ستاسو خلیفه په رښتیا د هغې پیغمبر خلیفه چې زمونږ په کتابونو کې ذکر راغلی دی، ځکه انجیل کې بیان دی چې رستی پیغمبر به راځي، او په تورات کې بیان دی یو پیغمبر به راځي چې یو فوج به ور سره، یو لاس کې به توره، یو لاس کې به کتاب. تورات کې د سید الکائنات نوم دی محمح، او په انجیل کې نوم دی فارخلیتس. یجدونه مکتوبا عندهم فی التورات والانجیل. نو که په رښتیا ستاسو دا خلیفه خلیفه او ستاسو پیغمبر هغه پیغمبر، نو دا هغه بیان زمونږ په کتابونو کې راغلی دی، هغه دی راشي چې موږ یې ووینو. نو موږ به ووینو که زمونږ د کتابونو په شان د هغه بیان یې، نو موږ د لقنجانې په خپله درکو. دا سفرنیودس خبر راغی. مسلمانان خو یقینو چې دا خلیفه دی او پیغمبر پیغمبر دی. ابو عبیده ابن جراح دا ټوله خبره عمر صاحب ته ولېږله مدینې ته چې قربان که مصلحت یې نو ته راشه. زمونږ خو دا عقیده ده چې زمونږ پیغمبر هماغه پیغمبر دی او ته د هغه خلیفه. هغه مشران صحابه را جمع کړه چې لاړ شم که نه. حضرت عثمان ذوالنورین وی قربانه سینه چې څه مکرې جوړ کړي پتا ته په لاره څوک کینولی نه، دشمن باندې څه باور مزه. حضرت علی مرتضی وی چې قربان لاړ شه، ستا پتلو یو لوی ښار خدای فتح کوي، او زمون خدای ایمان دی چې پیغمبر هم دغه دی او خلیفه دی. عمر صاحب زب دده داره فخر انو فوجان ورسره نو یو غلام ورسره یو غر د غر په لمن کې دا فوج پروت ډېر پته نه لګي چې په څومره ورځو کې را رسېدلی او په اوښه راغی. د اوښې سفر و اس خو بې سفر نشي کولی، اس خو منډه والی شي بس بیا ولاړ. او خو د صحرا دشت کشتۍ ده.
نو چې بیا را رسېدلی د خپل کیمپ ته د مسلمانانو کیمپ خو د غار نه بارو د غار او د هغې منځ کې غر دی جبل مکبر لوی غر دی هغې لمن کې فوج پروت و د مسلمانانو خوشحاله شو سهار نه د عمر صاحب داسې جامې وې چې ټوکړې پکې لګېدلې بندونه چې په وحل پکې ناست مخامخ ټوکړې ښکارېدې او بعضې پکې د سامون هم دی کپړې ته یې د څرمنو لګولې نو د فوج مشران ورته وایي قربان مونږ سره دلته د فوج ښکلې جامې دي ته به هغه واغوندې او په اس په سور شي ته به مخکې مونږ به درپسې یو ځکه چې دا دشمن دی دشمن باندې رو بچول پکار دی نو که ته داسې د درویشۍ د فقیرۍ په جامو کې ته ووینې هسې نه چې د مسلمانانو زړه کې هتک را نه شي هغه وی نه زما خپلې جامې خوښې دي نه صاحب مونږ خو د اسلام د خاطره وایو د مسلمانانو د عزت دپاره وایو ستا دپاره نه وایو ډېر منت یې کوي ښه راوړی جامې واغوستې ښکلې د هغې زمانې به څه ښکلې وې خو د اشلیدونو نه ښه وې او په اس سور شو اوس داسې لاره په هغې ورخېږي ورو چې یو څو قدمه یې واش راکوشو راټوپې کړه وی زما په نفس کې لویي راغله چې زه خو ډېر لوی سړی بیا وایي که زمونږ فتح په اسونو په جامو وي زمونږ نه ده پکار زمونږ په خپل دین د حقانیت باندې یقین دی مونږ به فتح په اسلام کو نو بیا هغې ومې نه ما له خپلې جامې راوړه او هغه خپل څاروی راوړه اوښ په هغې سور شو روان غلام غر ته به یې په مده مده رسېدلي دي په څه تکلیف به رسېدلي هغې ته یې خبر ور لېږلی چې زمونږ خلیفه راغلی د سهار په قلاګانو باندې سرونه راوچت کړي ټول قلاګانو ته راختلو غټه غټه قلاګانو ته چې خلیفه ولیده ټولو چغه کړې او دې ځای نه مسلمانانو ناره تکبیر ووایي هغې غر نوم دی مکبر چې کوم ځای باندې عمر صاحب ولاړو هلته باندې د اسلام نښه جوړه کړې لوی اوار ځای لکه فوج دسته چې ولاړې هغه ځای اوار کړی دی او د چونې دغې پې ځمکې اواره کړې ده د غر حصه قلا یو ګونج او 0.9 راکوش او سلامي شو ټول فوج او ټول مشران او عمر صاحب فاتحانه داخل شو بغیر جنگ جګړه بیا بخاری کې بل راشي ما ګرځېده بیا یو معاهده ولیکله وی دا معاهده د معاهده ما کتلې وه خو د هغې نقل هلته ځوړنده وه د عمر صاحب دستخط د خالد ابن ولید د ابو عبیده او د یزید ابن ابي سفیان چې زمونږ د اهل الیا سره دا معاهده ده چې د دې عبادت خانه به څوک نه وانئ خو نوې به نه جوړئ حکومت به پې د مسلمانانو وي د یهودو به نه اسی یو څو افراد او دوی ته خپل مذهبي ازادي حاصله دا معاهده د الیا په تعبیر اهل الیا سره اوس پته نه لګي چې څه شو هغه بیا ورته وی راځي او ګرجه درته خلویه ګرجه د کنیسة القیامت هغې کې زه 2 ځله ګرځېدل یم د عیسی علیه السلام قبر هم دی پکې په نخره یې جوړه کړه بیا د ماسپښین وخت و ده وی زه مونځ کوم هغې وی دلته مونځ وکوې نه ما تاسو سره معاهده ده نو که زه مونځ وکړم مسلمانان پې دعوه ونکړي چې زمونږ خلیفه پکې مونځ کړی دی مونږ جومات نو مخامخ د دروازې نه بهر د حضرت مریم بیبي کور و ځکه هغوی دلته اوسېدل نو هلته کې ګرم اوبو باندې به توزع من بیت حمیم و من بیت نصرانیه په بخاري کې به راشي په ګرم اوبو ځکه هغه یخ ملک دی ډېر
او د نصرانی د کور نه چاره او بو ولا راوړ که مسلمانان خپلته هغه چاره دا مو او به موږ کړو هغه کور باندې جماعت جوړ دلوي دا غین جماعت تم دې جامع عمر ابن الخطاب دا لویه ګرځنه عظیمه او دا ورته مخامخ جماعت دې طرف نه ټنګ आवाज راځي او دا طرف نه پنځ وخت د منځونه आवाज راځي زه چې دلته د आवाज اور ما ته راځي چې دا نږدې دي عمر صاحب تور منصف یې دلته منځ نو سړی له جړاو شي چې مسلمانانو څومره قربانۍ کړې دي او مسلمانانو کې قطاران پیدا شي امریکای ته وي بمباري وکړه طالبانو چې مونږ پیشرفت وکړو یا د مردار بچي دنیا او آخرت ته خدای غرقه ته په دې کرسۍ کښېنه نو څه چل به وشي څه به وګټې یو څو ورځې ژوند خو د دوی په آخرت عقیده نه سپیرو شو علماء طلبا وجنه ولې چې زه کرسۍ ته ورسم که دوی کې ایمان وی نه دوی به ویلې وي کافر ته چې مونږ پیشه او دوی پیشه مونږ وروړه یو مونږ مسلمانان یو مونږ به خپل کور کې اختلاف وکړو او پام کوه چې ته رانه شي مردار دا مسلمان دی این مسلمان می باشه این بدتر از خنزیر است نو ابی ایوب انصاری وی آخری ځای کې ما خخ کې چې د مجاهدینو په مرګ کې مزه په مجاهدینو کې حساب شم وی چې کوم ځای ته قدمونه د فوج رسی ما هلته کې خخ کې هلته کې خخ جنگ فتح نشوه مسلمانان واپس کېدل د قسطنطنیه امیر مشر قماندان خبر راولېږه یزید ته چې دا مړی مو باسه کني موږ به وګرځو د خبر نه یزید ورته خبر ورولېږه وی قسم دې که زمون قبر لم ګوتې وروړې نو په شام کې چې ستاسو څومره د پادریانو قبرونه دي او څومره مخبري دي ټولې به تس تس کړم شام کې خدایي ملک تیر شي حکومت او سم قبرونه دي مخبري وی ستاسو د ټولو قبرونه به زه تس تس کړم که دې زیارت لم ګوتې وروړې رالل ته خو زیارت محفوظ او یو غیرتی بیان یې ورکړ الکه ستاسو وخت پورا دی بل استاد راته پکار شي ابو ایوب انصاری په 50 هجری کې په لوی خبره دی او زیارت دی او لوی عظیم جماعت په استنبول کې وې پاتې مونږ ټول بوتلې والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه ورونه ته عنوان د بحث درې مسلې بیان کړې اول بیان د مذاهب د فقهاء او مسله د استقبال او استدبار د قبله کې د البول او الغائط دویم بیان د احادیث او دلائل او وجه د استنباط او استدلال دریم اسباب د ترجیح د مذهب حنفی نو پرونه ابو ایوب انصاری په مناسبت کې ارتما تاریخ د عالم دی تاریخ نه ځان خبره ښه چې په مسلمانانو سکیږي قیادت ستاسو په لاس کې دی د دې قومونو هدایت اصلاح ستاسو په لاس کې دی خو نه دی خبر نو د سکول ماستران خبر دی نو د اصلاح طریقه ورځي نه د خدای او د رسول الله کلام نه خبر او تاسو خبر یې نو ټول سيزونه باندې بم نظر ان شاء الله امام ابو حنیفه دا لومبه حدیث دلیل ده دا مونږ شروع کړو ابو ایوب انصاری په دلالو ابو ایوب انصاری وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم سید الکائنات اذا اتیتم الغائط چلار شین شیب زمکتا غائط دے اطلاق دیخوا یا اطلاق پا محل دیم پا حال دے نو چی پا محل اطلاق راشن مجاز مرسل دے او غائط چی پا اصل باندے راشن اگا استعمال حقیقی دے نو دلتا دوان لفظ پا دوار معنی مستعمل دی یو معنی مجازی بل معنی حقیقی
اذا اتیتم الغائطا چې ورشه نشیب زمکتا نو خلق کینی په نشیب زمکه کې نو فلا تستقبل القبلة بغائط ولا بول د دې غائط تمرات حقيقي معنا ده استقبال مکه د قبله په غائط سره غائط یعنی مدسمات سره ولا بول د بول په مقابل کې ذکر د غائط نمرات او دسمات ده یو کې معنا مجازي شو بل کې معنا حقيقي شو ولا تستدبروها مورت شاکوه ولكن شرقوا او غربوا مشرق طرف ته مخکوي یا مغرب ته دا حکم د مدینه منوره د خلقو لپاره دی او دا غي پسې مسجد شام ځکه شام او مدینه منوره قبل جنوب ته ده جنوب او شمال یادې چې د مخکوي ما مشرق او مغرب ته مخکوي او زموږ وطن کې عکس ته زمون وطن کې مشرق او مغرب ته مخکې او شاکه نه ځکه دا جهاد د قبلي دی جنوب او شمال تبکه بعد شیخان دی مان کې خیل چې قطب ته مخکې نه وي ځکه قطب ډېر لوی برګ دی کوم برګ دی قطب په د جهاد نوم دی یو ځل ما سره یو حدیث سره روانو لیلې بریک دا سنې پرې خو ګیره خړې ما ته دا قطب داستور پیژنې ما سبق لاوي او ما وینا ودا زمو یو نکته رشید د امیر کولال صاحب دا غنوم دی نو دا په تندي ولاړ دی ما د خپل دین نه خبر کې ستوره د چا په تندي ولاړ خو ته د دومره لویس برګ زینو ګیره د خړې لګاو ویلې سنې دې پرې نو ستوري د چا په تندي نه ولا او نو قطب د جهاد نوم ده او کوڅوک شیخ عبدالقادر جیلانی سے بیادینا بغداد کے خاک ده او بغداد زمنګ نه مغرب جانب ته ده بلدا چې دغه حکمونه شتنا د اخبار طرف ته اولیاء خاکتی بزرگان خاکتی جنوب ته خاکتی مشرق ته خاکتی شمال ته خاکتی به بسړې په ولاړ او دسماتي کوي چې یو طرف ته مخ ناراضي نو دا د شیخانو خبرې دي جاهلانو نو مونږ چې دا خو د حضور حکم قال ابو ایوب خپل واقع بیانوي فقدمنا الشام شام تلارو په فتوحاتو کې نو الته کورونه ولته کورونه قبضه شمال غنیمت کراوه فوجدنا مراحیزا الته مونږ ټټه ولې د مرحاس مراحی جمع د مرحاس د مرحاس یې غد اسم علی کبرانا خو معنی د ظرف مکان ده رحز وی وینزلو تا او روحدا خلو تا وی نمرحاز زید وینزلو دا اندامونو نو خلق چه استنجاو کنو آغازه وینزی کنا نو ذکر غسل خانو تا مراحیز وی مراحیز جمع دا مرحاز زید وینزلو رحز غسل تا وی که متنبی میلی نایی که دا شیر راغله ده لم يحكنا لك الصحاب ولكن انما حمد به فسبيب حر حذاو ویوریا جستا دا سخاوت مشابهت نه کړي دا ستا سخاوت ته وګورې نو تبه پیراشي نو دا خلی ته مساسي دا باران ستا د سخاوت په مشابهت کې نه کوي متنبی او باغ شاعر دے سپک پا پیسو باندے دا بادشاہ صفتو نکے نو لم یحکنا لک الصحاب و انما حمد به فسبیب حر حضاو متنبی میرنا امن ازدیارک فی الدجر قباو از حیث کنت من الظلام دیاو قلق الملیحة وحی مسکن حدکها ومسيرها في الليل وهي دجاو نديك داري لم يحكنا لك الصحاب وإنما حمد به فسبيب حر حذاو نراحز بينزلو توين فوجدنا مراحيزا منقل تلتتيو لدلي
حمامون مولیدل تشناب مولیدل بنیت مستقبل القبله چې جوړه مخامخ قبله ته ځکه د کافرانو ملک اوس فتح شو فننحرف عنها دا عنها زمین کې دوه احتمال لري اول دا چې کیناستو خو باغی کې مجبورا خو د سمت د قبلین به منحراف کو د خپل وس مطابق ځکه په خاریو کې خو بار ته ناستنی نو فننحرف عنها من بترس کو د جهاد د قبلینا د خپل وس مطابق ونستغفر الله او د باقی قصور د پاره معافی غستلا یعنی چې څومره بموسو ځکه هغه خپې داسې جوړي چې قبلې ته مخو نو خو ترس کولی دي چې ځکه چې بیت باراز بار ته وځي نو په خپل وس خو به ترس کوم او دا کم نه چې به بې وسه و هغې کې به هم د خدای نه معافي غوسته نو انها ضمیر راجع د قبلې ته دا اوله معنا ده او دا ظاهره ده دویمه معنا دا ده انها ضمیر مراحیزو ته راجع ده من به د دې ټټونه اجتناب کو نورو ځینو کې به کېناستو ونستغفر الله او بخنه به م غسله جوړونکو د دې کار دپاره چې دا دوی قبلې ته جوړې کړي د ډېر غلط کار یې کړی نو بخنه به م غوستله هغه بانیینو لره نو اوس د طالبانو سوال دی چې د هغې بانیین خو کافر وو نو کافرو نه د بخنه څه غوستل معنا ده نو حقیقت کې دا ځان دپاره بخنه غوستل دي خو د بلې ګناه سره انسان ته خپل قصور رایاد شي یو سړی په ګناو په غم مبتلی ته وایې استغفر الله استغفر الله خدای ما د دې ګناه نه وساتې که ما نه فرض که ده وشي نو خدای ما ته معافي وکړي نو استغفار د خپل ځان دپاره دی فرض که داسې عمل زمونږ نه وشو نو ګناه سره سړي ته خپل قصور رایادي نو استغفار د بانیینو دپاره نو استغفار د خپل ځان دپاره دی علی الفرض پیږې نو انها ضمیر یا قبلې ته راجع دی او معنا یې واضحه ده یا مراحیزو ته راجع دی او د معنا تعویل به دا کړي خو دا چې په خاریو کې ټټو کې نه کښېنې نو څه به کوې خاریو کې خو بارځی نه وي د دې وجه نه معنا اوله واضحه ده اوس پېښور کې چې په ټټۍ کې نه کښېنې نو بارځی کم دی ګوتې خدا سر نشي ګرځولی وفي الباب من عبد الله بن حارث من باب د منع کې د دې صحابه مبارکونه روایات راغلي دي د عبد الله بن حارث نه د ماخر ابن ابي الهيثم نه او ماخر ابن ابي معقل ورته ویل کېږي او ابي امامه او د ابي هريره نه د سهل بن حنيف نه دا روایت په ابو داود کې راغلي او طحاوي کې راغلي او په مسلم شریف کې راغلي د دې ټولو نه منع معلومیږي اوس دا حدیث په منع مطلقا دلالت کوي چې استقبال او استدبار ممنوع دی مطلقا هم په قارت هم په بول او په صحرا هم په بنیان کې عموم د حدیث مبارک نه معلوم شو او د صحابه او د عمل نه معلوم شو فقدمنا الشام قال ابو سعد ابي ايوب احسن شيء في هذا الباب واحسنه اصح ما في الباب حدیث ابي ايوب ده ابو ايوب څوک ده نوم خالد ابن زید ده ولدا بعد مشهور صحابه کرام چې په کنیو دي نمونه یاد داره لکه ابو هريره ابو ذر غفاری ابو طلحه ابو ايوب انصاري دغه نمونه کنی ډیر راځي نمونه ابو سفیان نوم سخر ده نو دا مشهور چې په کنیو وي نمونه یاد لره او دا زهری چې دیمار رازی پر روایات کې لوی شخص دی نو دته زهری د نیکه د وجه نه وای خپل نوم دی محمد ابن مسلم ابن عبید الله ابن شهاب زهری د بنی زهراونه ذکر ورته زهری وای خپل نوم دا د نیکه چې دی د مسلمان چې په حضور په احد کې پکانه خدار کړ بیا خدای ورته هدایت کړ
وکنیته ابو بکر کنیه ابو بکر قال ابو الولید المکی دیر شافی سے برای ترجیح ورکای نو دا هغه یو تعویل نقل کا چې ما تخپل استاد ویلی دی ابو الولید مکی ذکر د یو امام نه دی لیدله نه امام ابو حنیفه نه مالک نه شافعی نه احمد دا سنو ورته د مخکې وفات شوی دی احمد صاحب زمانه فلان دکړه د خو ملاقات ور سره نه شوی نو د احمد صاحب اقوال د احمد ابن حسن په واسطه نقل کړي او د شافعی صاحب اقوال د زعفرانی او د ابو الولید مکی په واسطه نقل کړي او د مالک صاحب په سند نقل کړي او یو زینم کې د امام ابو حنیفه نو مغشته ده قال ابو عبد الله الشافعي بما تخبر استاد ابو الولید مکی ویلی دی چې زما استاد ابو عبد الله الشافعي دا ویلی دی انما معنا قول النبي صلی الله علیه وسلم بمستاق قول مراد مستاق ده مستاق ده قول ده مصطفى چې لا تستقبلوا القبلة لعورة ولا بورا ولا تستدبروها انما هذا في الفيافي نعمل محموله ده په دشتو په صحرا کې یعنی صحرا کې معنا ده دا شوافی مسلک ته چې هغه فرق د صحرا او د بنیان کړي ده په صحرا کې مکوا په آباده کې خیر فاما خدا دا تعویل په حدیث ابي ایوب کې جوړيږي قطعا نه جوړيږي یو خدا حدیث عام دی د حضور دیم د ابو ایوب انصاری ته سره صحابون عمل كنا ننحرف عنها نو پټټو کې جواز نو بیت انحراف ولیکاو او استغفار ولې غواړي نو دا د حدیث د ابي ایوب کې تعویل کول من عند بطنه او په اس قسمه صورت هغه سره تطبیق نه لري فاما فی الکنوف المبنیه کنوف جمع ده کنیف ته کنیف ټټه ته وای هر چې ټټه وی چې جوړی شي له رخصت فی یستقبلها سړی ته اجازه ته چې مخ کې قبله تا وهكذا قال اسحاق بن راهوی نم دا مسلک نقل له او دا مالک سے نم نقل له وقال احمد بن حنبل احمد بن حنبل فرق د استقبال او استدبار کړل انما الرخصه من النبي صلی الله علیه وسلم حضور مبارک نے رخصت راغله د په حدیث ته ابن عمر کې رسته بدلته وای او په استدبار قبله قبله ته استدبار جائز ده ځکه چې سړی قبله ته شاکی نو د اسماء کم ځای ته پروسي لاندې مخامخ پروسي او چې مخې نو دا سامان مخامخ چاته بیت الله سے او امتیاز چې کوي ولاړه سامان چې خصوصا ولاړه نو چې خد قبله ترازی نو په قبله کې به د بزیات ترازی په استقبال کې او په استدبار کې کم راځي استدبار جائز کړه ما شومنه لیدلې د الک وړو کې چې امتیاز کې یو سامان ولاړه کنه دریم کټ ترسای چې تم نه دی کټوي کې مونږ یې وېشه اکثر معشوم را سوکه چې ولاړې کاږي ولې طرف ته مایره نو په خپل مخ یې پروزي دا غو استدبار جائز ده انتر د استقبال او د استدبار کې دا د امام ابو حنیفه نوم روایت ده وبولد اما استقبال قبلته استقبال قبلته فلا استقبلها قبلته ومخكينا كأنه لم يرى في الصحراء ولا في الكنيفة يستقبل القبلة صحراء وپټټه دوړو کې با قبلته مخكينا شاکو روان باو ما جاء من الرخصة في ذلك دي جمع بين الزدين کی کنا یو باب نه منع معلومه ده اوس د باب نه جواز معلومیږي او دا مستدل دا موضوع چې جواز د بار دلیل پیش کړي حدثنا محمد بن بشار او محمد مسمى قال حدثنا محمد بن جرير قال سنا ابي محمد بن اسحاق دا محمد بن اسحاق متكلم في رقان دي مدلسم دي او مدلس چې روایت پانانو کې نو قبول نه دی په اتفاق د متهم دی په تشیع او په اعتزال سره
نت بخاری روایت کئی نت مسلم کئی خو سید آنا چه تصریح بالسماو کی نه روایت قبول لے او دلتے تصریح بالسما نه کرے دا ابان صالح کم کلام دے المجاہد عن جابر عبد الله قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم ان تستقبل قبلة ببول حضور مبارک قبله ته بنا کړي وا فرایته قبل ان يقبض بعام ما دا وفات نه مخکې ولید یو کال یستقبلها چې به قبله ته مخو نو معلومه ده چې حکم منسوخ شوی دی ځکه چې دوا عمل د مصطفی نه نقلی نو عمل په پرستنی عمل کې انما يؤخذ بالاخر فالاخر من امر رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله فيه غیر مقلدین او چې څوک جواز وای نو دا حدیث مطلقاً دلیل د جواز ورکای چې اخیری عمل جواز ده او چې څوک فرق د صحرا او د بنیان کوي ناغوی د مخې ته چوخ ولاړو دا په منزله د غشو د کنیف شو حائل شو نو حائل سره خیر ده نو د صحرا منه په خپل حال ده لکه شافعي صاحب وای او کنیف کې جواز ده او دا حدیث په دلیل کې پیش کړي منګه احناف وایو دا حدیث معارضه ده حدیث سره نشي کوله ځکه دا متکلم فی ده ابان صالح کې متکلم ده ام محمد ابن اسحاق دا روایت د حسان نشي خدلته عنانه کړی دا او د مدلس ته اور عنانه د مدلس قبول نه ده نو دا حدیث په معارضه د ابي ايوب حدیث کې نشو درې دي معارضه لپاره قوت ته دوارو جانب په کار ده ضعیف حدیث مقابله د صحیح نشي کوله نو دا ابن عبد البر وای مالکی عالم ده او ابو بکر ابن عربی وای مالکی عالم ده او حافظ جلال الدین السیوطی وای شافعی عالم ده او حافظ ابن قیم وای حنبلی عالم ده نو چې څومره د نور مذاهب محققین علما دي ابي وی دا حدیث معارضه دا به حدیث سره نشي کوله او به حدیث په خپل معنا کې دلالت په عموم کوي نو منع مطلقاً هم په صحرا کې هم په آباده کې هم په غایتو کې هم په باولو کې البته رستو حدیث د ابن عمر وفي الباب عن ابي قتاده وعائشه وعمار قال ابو عيسى حديث جابر في هذا الباب حديث حسن غريب غريب په یو سند نقل له حسن ورته وي کنه دې حسن علي وی چې دې انانني کړو دلته انانه وقد روى هذا الحديث ابن لهيعة یو بل راوی نقل کړی دا ضعیف تایید د وجنه دې ته حسن ویل عن ابي الزبير عن جابر بن الله عن ابي قتاده انه راى ابي قتاده سید الکائنات لیدل او روایت سید جابر د ابي قتاده نه ده ابن لهيعة ضعیف ده يبول مستقبل القبلة ابي قتاده شاه سوار د رسول الله ده دیوی ما حضور مبارک لیدل نه چې قبله ته مخ کړو اخبرنا بذلك اوس ابن لهيعة خود نه لیدل ترمذی مولا ابن لهيعة پر خپل سند نقل کوي ما ته دا یو بغلا د شمالي اتحاد یو مولا را طویل دي هغه څوک ته قتيبه ابن سعید بغلانی دي بغلان مشهور علاقه کنه د بوسکشي پکې ډیر او شمالي اتحاد کې قتيبه ابن سعید بغلانی وی محدث ته د امام بخاری شیخ دی د ترمذی شیخ دی دا علاقه مراکز د علم قال حدثنا هو حديث جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث ابن لهيعة جابر روایت چې مولود د قبله ته مخکړه د ابن لهيعة انا اولاد ځکه ابن لهيعة دا عمل د ابي قتاده نقل کړي چې مال دې ده او د مخکې روایت کې د جابر نقل ده نو جابر هغه سید د ابي قتاده په نسبت ابن لهيعة په خپل سره ابن لهيعة ضعيف عند اهل الحديث ان ضعيف دي پنځ د محدثین کرامو عبد الله ابن لهيعة سوق ده دا مصر عالم ده او مشهور محدث دمر لوی شخص ده چې اوزل د مصر نه حج لراته سفیان ثوری دلته پکو چا خبر شو چې لوی عالم را روان ده د حج نیت او چې زب حج مکمه او سره به ملاقات وکم
لوی محدث و لوی شخص و خدا بدو دا قسمت کتب خانه و سوزیده اتفاق دا سا نو چه احادیث مرویه سمر لکلو اغا او سوزیده نو بیوی پایاد بی نو یاد کتی غلطی را لینا نو دا ضعف دا گناه دا وجه نده نو ضعف دا حافظی دا کمزوری دا وجه نده ضعفی دا احتراق دا کتبو دا وجه نده نوس روایت دا سلور عبادلو دا دنا اغا قبل احتراق الكتب دی نا اغا سید عبداللہ بن مبارک عبداللہ بن مسلمہ عبداللہ بن یزید یوم عبداللہ بن یزید عبداللہ بن مسلمہ عبداللہ بن مبارک یوم بل عبداللہ دی دا دے سلور عبادلو روایت قبل احتراق الكتب او دا دے باقی خلقت بعد احتراق الكتب نو قتیبہ ابن سعید پاگئی کی ندے داخل نو دا دے روایت تی ضعیفہ شو دا دے زور دا سمجھے ندے دا احتراق الكتب نو روایت دا عبادلو اربعو تی سید عبداللہ ابن مبارک عبداللہ ابن یزید عبداللہ ابن وحب عبداللہ ابن مسلمة القعنبی فسلور عبادلہ شفاء عبداللہ ابن وحب عبداللہ ابن مسلمة عبداللہ ابن یزید عبداللہ ابن مبارک فدی سلور عبادلہ روایت قبل احتراق الكتب تے باقی سید او دا باقی محدثین تے بعد احتراق الكتب دے دا مصر عالم دے نو زي فزي بلراش ابن لهية ضعيف في الحديث دا سلور عبادلو استثناء په عربو کې علماء ما اورید لري د خپل استادانو چې د دې سلور عبادلو روایت ته صحیح دی د نور حسین دی ځکه دوی دا بیان نه کوي دا فهو يحيى بن سعيد القطان الشزار تماما كان في نسبت كن لقب صفت فاخری دا اسماؤں کی ذکر کی تابع دا اسم اول وی البتہ که خارج دا معلومین و جدا خبر را اقا دا زیران گوریات نرے دا یحیی بن سعید القطان قطان صفت تے قطان مانا پنبا فروش نو دا صفت دا سعید دے دا یحیی نرے دا خارج نمون کا معلوم دا چی یحیی عالمو پنبا فروش نو او پلارے امی سڑے پنبا فروشو دا سبب یحیی بن سعید القطانی قطان میں صفت دا چاکر دا سعید کا دا یحیی بناوے دا خارج نو اس معلوم دا کنی که دا خارج نو معلوم اما با قطان مرفوعی لیکن صفت بدا چاو دا یحیی وغيره نور علماء حدثنا خطا باب الحديث شده حدثنا حماد قال سنا دكتور عبد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان عن ابن عمر وي قال التقيت يوما على بيت حفصه زوم ختم پکور د حفصی بی د حفصی کور د خلک چې سلام تدریږي کنه پر ریاض الجنت په مسجد نبوي کې دغه د حفصی بی کور بے دفع دا عائشی کور نو دا حفصی دا کور بے ابن عمر تا پاتشو بے دا ابن عمر پا حضرت ولید ابن عبدالملک پا سن 80 کی مسجد نبوی ارتاو نو دا کورون اروان شو نو دل شاعتا کور ورک ابن عمر لگا قبل جانب تا التبه زمون زمانہ کلویا کتب خانہ جوڑا اغاز طول اروان شوی دی او میدانو نا جوڑ دی نو دا ابن عمر دا کور دا سلام دا دریدو پزے کیوں دا کور دا حفظیو نو گورا کل کور دا حضور یادی ملکیت داو کل کور دا حفظی یادی ذکر نبی کریم غلا ورکرو او کل ابن عمر یادی ذکر چی دا کور بے چاہتا پاتشو دا حفظی خولاد نو وارسی سوکتے پل رور دے فرائیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم حاجته ما پا حاجت باندیولی دا مستقبل الشام شام تے مخو مستدر الکعبہ
تدی حدیثنا شافی سے دا تخصیص رواسی کہ قبل شام تے مخم اور کعبے تے شام هذا حدیث حسن صحیح دا حدیث حسن صحیح ما دلتا سلور مذہب ویلیو او دری حدیث تل ترار یوم حدیث ابن ماجہ کے دورت اشارفنو فی الباب عن عائشتا حدیث دا خالد بن ابی سولت عن عراق عن مالک عن عائشتا ایک داری چی حضور مبارک تدویلو چی بعد خلق قبلیتا محققنا ویخا وقد فعلوها حولوا بمقدتی القبلة زما مقدوالا وی قبلیتا حدیث دا عائشینا او حدیث دلتا دا ابن اسحاقنا جواز معلومی گی نو غیر مقلدین او بعض ظاہریہ پا دے حدیث آم دا کئی چی آخری عمل دا حضور قبلی تا مخکول دی لکا جابر حدیث کرال او حدیث دا عائشی کرال اس دری والا امام سلور والا امامان خدا نوی دا خدا غیر سلور نقل لے نو سلور والا امامان دا جواب کئی کہ حدیث دا محمد ابن اسحاق ضعیف دے دا مقابل دا سعید کی نشیو دے دے نو پا دے معارضہ ممکن ندا نو نسخ دا یو حدیث صحیحہ حسنہ اگا پا یو ضعیف حدیث متکلمن فی کی دی نشی